السلام علیکم جنید موبایل ډبل پاپ تر په عظیم تاسو سرور تاسو مرګره زمنګ د روان نغلی د غازی وبا ناغول امر کوریډ می تی رسی خوډیر بخریډ کې منور کو خو کسان نغلی دی بګیټ پانی جنگ دی مې زماره دکان نه واسه ګبا یار یا ولې نو یو دی پکې قبضه کو امو کو دلم پکې موبایل ور کو دا ولا خانی موبایل او ګیټ کو بیا چر ور کې ها السلام علیکم مونږ جنید بھائی دکان کې یو او دینه مونږ موبایل واغستو په ډیر حریټ باندې او مونږ نورو ملګرو ته دا درخواست کوو چې تاسو راشئ د دې دکان نه موبایل واخلئ او ښه په خریټ باندې سره میلاویږي او بل دا درخواست کوو چې دا پیج تاسو لایک کړئ او کمنټ کړئ او فالو کړئ. السلام علیکم.